د الو یو بخون کې خدای په نامه السلام علیکم. د طالبانو ځانمرګي بریدونه د امریکا په ګټه ترسره شوي دي. ولسمشر حامد کرزی چې نن په کابل کې د ښځو د نړیوالې ورځې په ویاړ جوړې شوې غونډې ته وینا کې د تېرې شنبې ورځې د کابل او خوست بریدونه په سختو ټکو وغندل او دغه بریدونه یې د امریکا د خدمت لپاره وبلل. ولسمشر حامد کرزی ویل چې طالبان ځانمرګي بریدونه وکړل او بیا اعلان وکړ چې موږ خپل زور امریکا ته وښوده، په داسې حال کې چې طالب مشران هره ورځ له امریکا سره په اروپا کې خبرې کوي. خو افغانستان کې بمونه چوي او خلک وژني. دغه چاودنې د امریکا په خدمت کې کړي دي. په حقیقت کې د تېرې ورځې بمونه د طالب په نامه د بهرنیانو د خدمت لپاره تمام شول. د دې لپاره و چې دوی افغانستان کې پاتې شي او ولاړ نه شي. ولسمشر کرزی وویل نړیوالې ټولنې هره ورځ چیغې وهلې چې موږ ځو، او موږ هم کله ویلې چې ولاړ شئ او کله مو ویلې چې مه ځئ. په وروستۍ ورځې کې ویلې چې موږ نه ځو. د ناټو عمومي منشي له ما سره په خبرو کې ویل چې د ناټو ټول غړي هیوادونه په افغانستان کې خپل حضور غواړي. ولسمشر کرزی وویل له نړیوالې ټولنې او ناټو سازمان سره یې په خبرو کې هغوی ته د ممکنه پاتې کېدو شرطونه وړاندې کړي دي. همدارنګه ولسمشر کرزی وویل له هغو هیوادونو پرته چې افغانستان کې پوځیان لري، لس نور هیوادونه هم افغانستان کې خپل حضور غواړي. ولسمشر کرزی وویل چې ما ورته ویلي سمه ده، خو دا ځل زموږ تر شرطونو لاندې. لس کاله مخکې تاسې د ترهګرۍ ضد مبارزه کې د ملګرو ملتونو او امنیت شورا د پریکړې له مخې راغلی، خو تر 2014 کال وروسته چې پاتې کیږئ هر یو ستاسې باید جلا جلا د افغانستان له خلکو سره موافقه لاسلیک کړي. زموږ قانون ومنئ، زموږ ملي واکمني ومنئ، زموږ دودونو ته درناوی وکړئ. او همدارنګه ولسمشر حامد کرزی پر رسنیو هم نیوکه وکړه چې له 2014 کال څخه فلم جوړ کړی دی. زه شاپور بختیار معتاز د تودی خبری خپرون لیدونکی یاست. په اوسنۍ خپرونه کې به همدغه موضوعاتو باندې بحث وکړو چې میلمانه دي راسره د سیاسي چارو کارپو ښاغلی بشیر بیژان، د سیاسي چارو کارپو انجینر مطیع الله خروټی او د ولسي جرګې غړی عبدالجبار قهرمان. تاسو ټول ستړي مشئ، بس په خیر راغلئ. انجینر صاحب، په پیل کې تاسو سره ځمه. لومړۍ برخه چې ولسمشر کرزی ورته اشاره وکړه ویل چې کوم ځانمرګي بریدونه چې پرون په کابل او خوست کې ترسره شول د امریکا په ګټه ترسره شول او د طالب په نامه ترسره شول. زما سوال دا دی چې آیا تاسو ته هم تر اوسه پورې مشکوکه ده چې طالبان بریدونه د امریکا په ضد کوي او که د امریکا په ګټه یې کوي؟ د لویې بخونکی خدای په نامه په سر کې زه خپل سلامونه د تلویزیون درنو لیدونکو ګران میلمنو د قهرمان صاحب ته، بیژان صاحب ته، تاسو ته، تخنیکی همکاران ته، ټول دوران کوم تاسې وګورئ. د جناب ما حامد کرزی خبرې په دې وروستیو کې داسې یو شکل نیولی چې لکه چې ماسې د اساسي قانون بعضی مواد ته ضرورت ده چې تفسیر وسي او هغه باندې بحث وسي، د دوی خبرې باندې هم لازم ده چې یو ډله یا ګروپ کینی او دا خبرې تفسیر کړي. په دې کې تاسو په یاد ولرئ یو وارې موږ د جناب ما حامد کرزی نه اورېدلی او که چیرې جګړه وسي موږ د پاکستان څنګ ته درېږو، یعنی د پاکستان په دفاع درېږو. اوس هم د دوی دغه خبره چې ګویا دغه انتحاري عمل چې پرون د دفاع وزارت په مخ کې سوی ده او د طالبانو د اسلامي تحریک ویان زبیالله مجاهد اعلان وکړ چې دا کار موږ کړی، او دوی وایي چې دا د طالبانو په ګټه نه ده بلکې دا د امریکې په ګټه ده. زه فکر کوم د دې خبرو لپاره یو کس په کار ده یا یو ډله په کار ده چې هره خبره چې جلام پیسې به جمهور کوي. د ولسمشر کرزی څرګندول ستاسو له برداشته پورته دی؟ زه فکر کوم دا خو هیڅ دا کوم مفهوم نه لري. د دې مفهوم په دې معنا ګوري طالب یا مخالف دولت اسلامی افغانستان راضی د افغانستان په یوه سیمه کې د کابل په هغه سیمه کې چې هلته هر لحظه په سلها و کس تیریږي را تیریږي، بیچاره خلک، ملکی خلک، بیطرف خلک، کارګر خلک، یعنی هغه معصوم ترین خلک دغه لار هغلته یو انتحاري عمل کیږي او بیا د هر نه اعلان کیږي چې ګویا دا کار د امریکایانو په ګټه ده. زه فکر کوم دا خبرې ته یو کسب کار ده چې دا تفسیر کې یعنی څه معنا لري. هغه توضیحات چې ولسمشر کرزی ورکړل چې طالبان اعلان کړی دی چې موږ امریکا ته خپل زور وښود، یعنی په دې معنا فکر کوم اشاره به دا و چې د امریکا دفاع وزیر کابل ته راغلی و او طالبان وښوده چې موږ اوس هم پیاوړي وو. دوی وایي د دې په ځای چې دا امریکا په تاوان تمام شي، د امریکا په ګټه تمامېږي چې امریکا پاتې شي په افغانستان. جناب بختیار صاحب وګورئ، د طالبانو خبره یا د طالبانو دغه مسله هم هغه موضوع ته ورته ده چې کوم جګړه کې څوک مړ شوی و یا یو کس د مخالفی دغه کې مړ شوی، هر یو بته د خپل توره باید همغه مړی کې خښو بیرته دا د وینو باندې ککړ توره باید راوړي، دا کار ما کړی، دا پلانې نفر ما وزلی. دغه د کار چې پرون سوای ده، دا زه فکر کوم چې د طالبانو د اسلامي تحریک د سویې ډېر غټ لوړ کار و.
دلته د استخبارات او ډیر قوي خلک به کې یو تاسو دولت سره شریک کړی دی خبر سره دی برخه سره موافق شې طالب پونوم تر سره شوی ارزو کوم هغه اشخاص افراد چې طالبان سره همکاري کوي دی غوی په واسطه هغه اشخاص افراد چې طالبان تمویلوي دغه اشخاص افراد تسلیکی ګوري او عادي حرکت جناب قرمان صاحب نست نظامی سره ده وخت چې عادي نظامی حرکت کوي هغه ته پلان جوړي هغه ته بودیجه جوړي هغه ته افراد اشخاص ته نه هغه ته موقع زمان دغه د افغانستان اسلامي تحریک د طالبان په استوانایي صلاحیت کې نه ده چې دغه ټول شیانو کې چې هم تمویل کې هم تسلیک کې هم پلان ورته جوړ کړي او پس لغې نه تطبیق کړي دلته نور لاسونه دي هغه نور لاسونه په قوي احتمال خارجي استخبارات دي جدا خارجي استخبارات هغه استخبارات منظور خارجي استخبارات نه څوک دي بیا هم تاسو بهرنیان ته اشاره کوي کوم مشخص استخبارات یادوي ارزو کوم بهرني استخبارات هغه استخبارات دي چې همیشه په افغانستان کې وځي غوښتل کېږي هر یو استخبارات لري منظور کوم یو استخبارات پاکستان هیواد دی پاکستان هیواد من کوم بیرته کړم آقای بیژن به شما هم عرفای رئیس جمهور فکر میکنید که قابل تفسیر است که باید تفسیر شود مفهوم ندارد بسم الله الرحمن الرحیم عرض ادب و سلام برای شما مهمانان عزیز و بینندگان محترم یک مکس بسیار مختصر به اجازه شما 50 سال پسینی که جهان به طرف پیشرفت رشد و ترقی حرکت کرده این 50 سال پسین با ظهور جریانات سیاسی جدا از بستر تفکر ملی که عامل اصلی با وجود آمدن اینا رقابت های جنگ سرد بوده یعنی محصول جنگ سرد بودن این جریانات سیاسی ما از امو تاریخ تا امروز خود را کشتیم و ویران کردیم و چیزی که به عنوان نفع هست او یا برای امریکا به عنوان یک رخ جنگ سرد برای شوروی وقت به عنوان یک رخ دیگه جنگ سرد قرار گرفته همه زیان ها و ضرر هایش برای ما مانده که حال برشمردن از او وقت زیاد را میگیره شما میدانین امروز هم طالب وقتی ما بحث میکنیم با آدرس طالب منطقا ما باید به این گپ پی برده باشیم که طالب یک جریان سیاسی متعلق به افکار خودش نیست طالب هم همانند جریانات گذشته جریانی است که از بستر تفکر ملی خلق نشده این طالب بنابر اقتضای زمان برای استعمار در یک مرحله به وجود آمد و امروز هم در اختیار استخبارات منطقه و فرامنطقه به عنوان ابزار قرار دارد وقوع این گونه حوادث که دقیقا مفاهیم خاصی را در قبال خود دارد بدون شک یک بار دیگه قدرت پاکستان در امور داخلی افغانستان برای ادامه توطئه و دهشت و وحشت به نمایش میگذارد رئیس جمهور چیز دیگری گفت تعریف رئیس جمهور فکر میکنم چیز دیگری است حملات انتحاری به نفع امریکا به خدمت امریکا تمام شد پس این به این معنا نیست که خود امریکا این حملات طراحی کرده سازماندهی کرده همون شوخی همیشگی ما باز فکر میکنم که جناب آقای کرزی باز هم در خواب صحبت میکنه چرا صحبت های بیداری این رقم بی محتوا و بی بنیاد نمی باشد حالا چی فکر میکنید رئیس جمهور کرزی رئیس جمهور افغانستان است فکر میکنید که شاید مدارک داشته باشد یا اطلاع داشته باشد که چنین میگوید اتفاقا از روی تجربه و شناختی که من از ایشان دارم این را بسیار به صراحت میگم که ارگاه آقای کرزی در طول مدت زمامداریش برای یک روز هم در موضع حقیقی آنگونه که وجایب و مکلفیت هایش ایجاب میکنه قرار می گرفت شاید یک بخشی از مصیبت های ما امروز کاهش پیدا می کرد آقای کرزی موضع‌گیری عصرش تا موضع‌گیری شامش خیلی زیاد تفاوت داره امروز دیگه جهان به این معتقد شده اطفال افغانستان به این معتقد شده که در عقب توطئه های دهشت افغانانه که عامل خونریزی افراد بسیار مظلوم و معصوم افغانستان میشه اونمو جریانات ریجدار و یونیفرمدار پاکستان است ای خود دیگه بسیار برملا است ما چرا برای از این توجیه دیگه پیدا بکنیم گنگ باشد که اشاره می شود که طالب یا به نام طالب یعنی به گونه اشاره می شود که طالب نکرده یا طالب نمیتواند آقای خروتی هم اشاره کردن که طالب این توانایی را ندارد من متاسفانه بسیار جستجو کردم تا هنوز نتونستم موفق نشدم پیدا بکنم دلیل ترس و ایراس آقای کرزی از پاکستان یعنی به گونه سهی تبصیرهای زیادی وجود دارد
تسلط استخبارات آیسای، تسلط دولت پاکستان، تسلط برخی حلقات و گروه های متعدد سیاسی و مذهبی در پاکستان. اما خودم تا هنوز موفق به دریافتی نشدیم که امی آقای کرزی و مجموعه رهبران دولت افغانستان به چی دلیل همیشه و پیوسته در برابر جنایات آشکار پاکستان و آیسای چشم بسته عبور میکنن و از او شاخ و پنجه گوناگون میکشن. تشکر، انشاءالله برمیگردم. خغل قهرمان یو بل مسئله چی پرون هم بریدونه تر سره شول او مخیل دین هم تر سره شوی او پراتون کی کم کیدای شي دغه بریدونه تر سره اوس 14 تر سره کیږي یا انتحاری عمله تر سره کیږي خلق پکې وجل کیږي د افغانستان ولسمشر دی یو هیواد ولسمشر په توګه راځي وای چې برید تر سره شو طالب یا د طالب پونوم تر سره شو هغه خلق چې خپل کورنۍ په دغه بریدونه کې لاس ور کوي اوس دوی ته دا سوال نه پیدا کیږي چې دوی دغه د کورنۍ غړی یا غړي د چا لخوا نه وژل شو د طالب لخوا نه چې وای دا برید ما کړی که د ولسمشر کرزی په خبره چې د طالب په نوم بل چا تر سره کړی او که د امریکا په خدمت کې برید تر سره شوی یعنی د امریکا لخوا نه اوس خلک مشکوک نه دي په دې مسلې باندې چې څوک دوی وژني بل اخره بسم الله الرحمن الرحیم تر ټولو لومړی د تلویزیون لیدونکو ته د میز میلمنو ته شاپور جانه تا ته ستې ټولو تخنیکي همکاران ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وایم په معاصر دوره کې او معاصره تاریخ کې یو ډیر قوي شاعر یو شعر ویلی دی زه به دا درې بیته په ذهن کې دي ول چې بزګر وای بې خبر وای لویه دښتې مې کرلی د غرو د څوکو شپون وای او میژې مې پوولی بندي وای په زندان کې مې میچینې ګرځولی مزدور وای په غرمو کې مې ډبرې ماتولی کشکې د قلم په ژبه نه وای پوهېدلی او د ژوند د راس کتاب مې هرګز نه وای اړول شاپور جانه چې سړی نه پوهېږي خو نه پوهېږي وخت کې چې سړی په یو شي پوهېږي سخت رنګ جوړوي زه همیشه دا د کرزی صاحب خبرې ډېرې دقیقې څارم په خبرو کې سخت لوی افغانیت سخت لوی مسلمانی سخت انسان پرستی سخت وطن پرستی سخت دلسوزی یعنی هر کلمه چې ته وایې دا د کرزی صاحب په الفاظو کې نغښتې ده چې سړی وی ورغلی وی پر دې خوله مې مچ کړې وی او پر دې اوږو مې اخیستی وی چې واقعاً افغان دا دی واکن چې د دې ملت په درد دردمندې دا دی واکن چې په دې ملت یې خوا به دېږي دا دی ولې بدبختانه په تاسو به ووایم چې عمل یې بیا د دې دی چې سړی وای تر دې لاس مې نیولی وای هغه شاکه کار مې ورباندې کړی وای چې د خلکو په زحمت پوهېدلی وای لوږه مې پر راوستې وای چې د خلکو په لوږه پوهېدلی وای پر زوی باندې مې اترپ اترپ راوستی وای چې د بل په کورو په اترپ اترپ پوهېدلی وای بیا مې نو تر هیڅ وخت زړه نه پسړېدی ښه پوهېږم چې موږ خرابې خواته روان یو شاپور جان په مسؤلیت دا خبره کوم نه لیونه یم نه مې مغزه خراب دي هر څه وران روان دي دغه د الفاظ چې دی استعمالوي نن دی طالب ته وایي یا مسلم مخالف ته وایي چې ته ځې د امریکایانو سره خبرې کوې ته ځې نه پوهېږم د هغو دپاره جنګ کوې نو چې سړی یو سوال ځینې وکړي چې هغه غږ در باندې وکړي چې کرزی صاحب کوټه هم هغه کوټه ده امریکایان هم هغه امریکایان دي کرنیل هم هغه کرنیل دي زما یو نیم په حکومت ویا راشه یا بد ته په دې لګیا وې چې د امریکایي سره کښېنې ته په دې لګیا وې چې دا کار وکړې او راسې زما د نابودۍ دپاره دا ټول وسایل استعمال کړي نو ته خو زما لوی لالا وې ما ستا څه زده کړل رښتیا هم زموږ سرنوشت همیشه په بل پورې تړلی لږ در کرزی صاحب مخکې در ځه مور مسلح مخالفینو دلته حکومت و موږ دلته جک سر ناست وو ستې سره خبرې نه کوو ته مرتد یاست ځو د روسانو سره په کرملین کې خبره کوو دا هغه ناکامه تجارب دي چې موږ دا درې دهې هر سړي په دې کې یا اګاهانه یا غیر اګاهانه نن موږ ته دا نه ده پکار چې موږ په دغسې الفاظو باندې ملت د ګنګسیت خواته بوزو ملت ته غلط لوری ورکو که چا دا ذهن پر دې جوړي چې دا ملت نه پوهېږي دې غلطۍ دا دومره هوښیار دی صرف خپسکي نیولی دی پوهېږي
احساسولای سي دغه د الفاظ چې د استعمالي هغه قرمان سه پزین مسایل کې فکر نه کوي چې ملت نبم لار اور کوي اوس پرد تر سره کېږي لکه مخکې چې ما سوال وک خلک پکې وجل کېږي او خلک نه پیږي طالب خبر پانه لیږي اعلان کوي چې دا بریت ما کړي او ما بهرنیان یا پوزیان پکې وجل دي خلک شپوي بلې ام د دې ترڅنګ ولسمشر وایي چې نه دا د طالب په نوم تر سره شوی د امریکا د خدمت لپاره تر سره شوی اوس خلک به څه فکر کوي چې دا دښمن څوک دی چې ما وژني خلک شپوي چې یو می د شپې وژني په سپینو کالو کې دومره چاړه ورسره وای د خدای حکم دی د خدای قانون نه ته وایي چې زه تا وژنم بل سهار برګه پسې اغوستې وای اساسي قانون نه ته وایي تا وژنم بل د شپې شنې سترګې پردی سړی په ټانک کې سپور دی وای بین المللي قانون نه ته وایي زه تا وژنم ملت د درستو مرګونو احساسولی شي درسره هم د یوې نکتې بولي درسره هم د یوې کروانې خوړونکې بولي هیڅ تفاوت نور کی ملت ته که تاسې د ملت عمق ته ننوځئ هغه بې سواد هم ته ورسئ چې ډېر لرې کلي کې ناست دی هغه هم نن په دې حقایقو پوهېږي چې دا لوبه پر ما چا راوستې ده زموږ ملت لکه اواره دی پسه غوندي چې د درو لیوانو په منځ کې ګیري یو پر یوه لوړه بل پر بله لوړه د یو وار یوه ته وګوري بیا بل ته وګوري او د درو سره سره د خپل ځان مرګ احساس لري په دې کې تاسې هیڅ تشویش دغه مه لرئ زه دوی ته وایم دغه کرزي صاحب ته زه مشوره ورکوم چې دغه رد و بدل الفاظ که ده ته د ده دوستان وایي چې دا پر خلکو ښه لګېږي زه ده ته مشوره ورکوم چې جدن د دې نه پرهیز وکړه یوه خبره وکړه ولې پخه یې وکړه دغه اوس پیلن ګوري دا پرون پر وړمه ورځ دا وړمه ورځ موږ په هلمند کې د کندهار سه دي خارجان امریکایان ولاړ سي په دلارام کې په یو کور کې 15 کسه د ولسی شورا غړي چې د دغه وط یو د اخوا در فشارونه بیا د دې خوا در د واشیر خلک دا د ځان سره سترګې تړي خولي پاغوندي وړي دا پرون ماښام د کندهار پونتون ته ننوځي یا دروځي هلته محصل په سر کڅوڼه اغوندي بیا او دلته موږ دغه الفاظ د دوی اورو دا ټول موږ بیا پر دې دلالت کوي چې د کرزي صاحب جنگ نه زما پر سر دی نه پر دغه دی چې ما طالب ولې وژني نه پر دغه دی چې ما امریکایي ولې وژني نه پر دې دی د دې جنگ د دې خلکو سره پکت او پکت د خپل ځان پر راتلونکي باندې دی د پکت دا ټولې کوشکې چې دی ورچي شنو چې دغه امریکایان دومره بد خلک دي تا په خپل خلو مشته ویل کړی چې دا په ار کې ناشت تا ویل چې دا غلطه وای غلا کوه کور ولا ته وای کور ما ته خپل په مجلس کې ولرزه د ګوډاګي حکومت پر راس کې دا مسخري نه دي دا ټوکی نه دي وخت چې دلته به ملت درستی چې ملت پوهیږي چې موږ شته هم په یو سخته کنده کې لویدلی یو عام ولستا پوهیږي پرت پرت دی پوهیږي چې موږ خرج سلو موږ سخت غارې ته لویدلی ولی دغه خبرې زموږ د خلاصون لاره نه ده ذکر دې سب ته پیشنهاد کوم چې څاته خو دی ورپورې وولو سم دی ورپورې وولو دا نه چې زه دا په مسؤلیت درته وایم چې موږ دی ورپورې وولو او پوهیږم هم چې موږ نور هم د څه اخرني کندې ته رسیږو مګر د خدای لږ وبېرېږه زړه راباندې وسوه ده دا وطن تاریخ درلودی دې وطن لوی قرباني ورکړې دي په دې وطن په تاریخ باندې دومره بربنډې ملنډې وهل نه دي پکار دی په خپله تاته نن وایي وایي هغه اوس ما ته مکتوب راستولی وو چې تی ډېر منابع وي لري زه غواړم چې دا منابع وي مشتراکي نن یوه یوه خبره راباسې نو دی خو موږ دا پخوا هم پوهېدلو چې څلوېښت کاله دې خلکو غوټې راتړلې وې در دغه ځایه راغله خو تا در څټ نیولې وو موږ ته دې ویل چې دا غوا ده شیدې کوي موږ هم درسره کبوله که چې رښتیا غوا ده شیدې کوي در مشره و در کشره ورته کښېناستلو چې کاکا کرزی صاحب رښتیا وایي ښه امریکایي اصلاح شوې غوا یې راوستلې ده ولې پس د لس کاله سه ته نارې وایي چې دا خو غویې دي لغتې غورځي وسړی تا پر موږ لس کاله مخکې که دا غویې وو په قرآن لس کاله مخکې هم غویې وو ولې تا پر موږ په غوا خرڅ کړي او که غوا ده نو اوس هم غوا ده صرف ستا د چینج وخت رارسېدلی دي موږ مه بدبخته کوه موږ پرې پرېږده چې موږ دا ماته کښتۍ که په یو رقم نه په یو هنر باندې د دې توپاني دریابه ساحل ته پرې ایستل موږ په ګردو باندې نو موږ به یو لوی همت کوي مننه کوم انشاءالله بېرته ګرځم خروټی صاحب راځو د پولیس په شرکت کرزی د خبرو دویمې برخې ته په یو برخه کې اشاره وکړه 2014 کال ته څو نیوکې درلودلې یو ویل چې ځینو رسنیو د 2014 کال څخه فلم جوړ کړی دی هر ورځ سره خبره 2014 کال او خلک ډاروي او دې مسایل ته اشاره وکړه او بیا یې ویل چې 2014 کال وروسته به هیڅ خبره هم نه وي زما پوښتنه دا ده چې تاسو د 2014 کال څخه یا دغه کلمې څخه ویره لرئ که ویره لرئ کومې ناهیې نه لرئ او که نه لرئ کومې ناهیې نه دی
او ګوري راځي د 2016 کال هغه کال ته هغه کال سره مقایسه وکړي چې د ډاکټر نجیب اخر شپې ورځې وي. ډاکټر نجیب په ډېر سادهګۍ حاضر شو چې استعفا یې وکړه او ویل یې بل حکومت جوړ شي. موږ تاسو شاید یاستو بن سیوان دلته راغی بعضی مسایل اوس د بعضی هغه دوستان نه په خصوص بعضی هغه په اردو ملي کې چې بعضی جنرالانو د بعضی قطعاتو مستقل قطعاتو قمندانانو هغوی سره چې کینو خبرې کوو هغوی وایي چې یګانه علت چې ډاکټر نجیب الله استعفا وکړه دا و چې موږ مالی بودیجه نه درلوده. یعنی په دې مفهوم بودیجه مالی زمونږ نه و موږ نه سوای توانیدی چې خپل ملي اردو ته معاش ورکړو موږ نه سوای توانیدی چې دغه پوره کړو بینان دا د سولې لارې ته مجبور شول او سړی استعفا وکړه چې بل حکومت جوړ شي. اما هغه مشکل اوس نشته په دې نشته چې نړیواله ټولنه تر 2018 پورې هم زمواري کړی دی هر شي د په میلیاردو کومک په نظر کې نیول د پټولو بخښو کې په سم چنان تمویل تسلی او تجهیز د میلیارد مسائل انکشافي برخو کې نورو کې دغه تشویش چې گویا خپل خود په خود دا خبرم چې وایي چې گویا فلم جوړ شوی د 2013 دا هم یو تشویش ده. در حال زه په اطمینان تاسو ته من هیڅ دغه سو گویم چې د افغانستان په کلی باندې کې هم د اوس سفر لرم خلکو سره تماس کیم د خلکو وضعیت ماده معلوم ده. زه تاسو ته دوره په اطمینان چې 2013 نه ورسته یو هغه هم پونه هم دی ونه نه نکته کیږي بلکې اوس خیر ازو هغه تشویشونه ته چې ځینې کسانی بیانوي د تشویش په توګه ځینې خلک په دې باور دي وي کچېره بهرنیان له افغانستان څخه وځي دوی وایي چې یو ویره خو وسوال مخالفین دي چې هغوی به جګړې ته دوام ورکوي او قدرت ته د رسیدو لپاره به قرار کینی نه دې تر څنګه هغوی ځینو ډلو ته اشاره کوي چې دغه ډلې به په هر لحاظ په مالی لحاظ او په تسلیحاتي لحاظ دوی ډیر پیاوړي شوي دي دوی به هم قرار کینی نه پر سیمه کې دوی ملک التوافی به جوړ کړي دې نه اینه تاسو اندېښنه نه لرئ نه ګوره بختیار وروره یو څو نقطې دلته دي عوامل دې چې مثلا مشکلات ایجادی یا جنجال پیدا کیږي چې شاید اول خو موږ تاسو فعلا هغه قوت سره چې زموږ ملي اردو ملي پولیس او ملي امنیت وظیفه انجامي هلته هیڅ ځای نست امریکایانو ته او انګریزانو ته اما خبره بل شده اوس ملي اردو یا ملي پولیس یا ملي امنیت ځواکونه 2014 کال نه وروسته دوی به کوم اړخ ته وجنګیږي د چا مخه به ونیسي د وسوال مخالفینو یا د ځینو نورو کړیو چې غواړي ګډوډي رامنځته کړي ځان واک ته ورسي په هر ملک کې چې عسکر موجود یا اردو موجود یا مثلا پولیس موجود هغه د خلکو نه دفاع کوي د خلکو نه منافع نه اردو یا پولیس هم اوس په قومي انوال باندې جوړ شوی دی په اسبي انوال نه موږ ته هیڅ کچيري وګورو چې په قومي انوال جوړ شوی یا په هغه انوال جوړ شوی دا داس تاسو سره نه منم هم دا اوس تاسو وګورئ په سپینه شګه کې پکتیکا طرف پکتیا طرف ته هلته قومندانان چې دي موږ اکثریت د هزاره ازبک کورونه قومندان نه منظور مده نه چې ته میشتي منظور ده چې هغه سهمیت چې په وزارت دفاع کې چې هر قوم نه باید راوستل شي جنرال وی کډګروال وی په دې رقم نه از مچل چیرته ده ما خبر باندې تاسو نه وکي دا سیستم د دې چې د قومو په اساس ملي اردو یا ملي پولیس خلاص خلاصه کو یعنی تاسو دولت مشر کرزی دې خبر سره موافق یا چې 2013 کال حس یو ویره ده او اما خبره تاسو تایید وای زه هغه نه تنها هغه خبره تایید وم چې 2013 نه ورسته هیڅ مثلا کې بل موضوع ز ګران وادوال ته دا وایم چې 2013 دې هغه کال نه ده چې د کمونستان حکومت سقوط کړي او هر طرف ګډوډی کېده او هر تنظیم خپل مربوطه مجاهدین دروده او ویل چې راځي جګړه وکړي اوس هغه نفسونه پاتې نه دي چا سره نفسونه ټول خراب شوی دي که نفسونه خراب شوی نه وای تاسو وګوره یو ډیر مفسد ملاد پاکستان په نام د مولانا اشرفی جیګی تا ته وای چې چلته دلته انتحاری حلال انتحاری وکړي دلته خلق ملک پاکستان کې نسته اما زما یو جهادي رهبر جیک نسو چې په تلویزیون کې جیک سی وای چې کاکا اشرفی صاحب خپل ځای کې نه ګوري تمام ورس د جناب موسینی صاحب تلویزیون چالان ده هغه همیشه د حیز و نفاظ دغه شان نغه گیگی اما یو ورځ نغه گیده چې کاکا اشرفی کې نه ته څه خبره کوي ما خپل جهاد کړی زما مولانای ما زه خپل په یګی په مسائل باندې حاضر قیاس نور مشران د جهاد نو بینان هغه وخت کې چې دوی اعلان د جګړه کوي دوی غوونه کوي دا خبره خو بل اړخ هم لري چې دفاع نفس هم نه دی پاتې نو د یو ته دفاع نفس لفظي دفاع چې نه دی پاتې نو نه یو خبره دفاع بیا چیرته ده نفس د مجاهدینو په ناغ خلک چې په نامه د جهاد د وطن د ساتلو په خاطر رهبران د جهادي کې قرار درلود هغه په خاص د اسمه کې هم د اوس متهم دی هغه په بلند زنزلو باندې جوړولو باندې متهم نه عملن کړی دي شرکونه جوړ کړی دي قراردادونه او شرکتونه حتی تاسو شاید سي چې واسکټي خرڅو اوس په دوبای کې د میلیون میلیون ډالر خواندان دي نو هغه خلکو په خبره زو ته بیا نه کیږي چې تاسو په پاک وخلو ځانونه مړکو چاله راځي چې ورور امریکایانو او ترازی وزدا پاتې ګولایان هم من نه کوم بیرته ګرځم
نظر شما در مورد سخنان رئیس جمهور در مورد سال 2014؟ رئیس جمهور گفتن و بعضی از رسانه‌ها را متهم ساختن که یک فیلم جور کردن از موضوع 2014. حتی این انتقادم کردن که چرا 2014 میگن، چرا 1392 1393 نمیگن که 2014. با انجینر صاحبان گفتن که ما به حرف رئیس جمهور موافق هستیم که پس از 2014 هیچ مشکلی نخواهد بود، اما نگرانی‌هایی که وجود داره، شما طرفدار کدام بخشش هستین؟ پوشاندن حقایق یکی از موارد فطری برای رئیس جمهور افغانستان است. این تنها بار اول نیست، همیشه حقایق ایشان پنهان کردن و هیچ وقت حقایق به مردم افغانستان شجاعانه معترف نبودن اینها. حالی اگر یک سوال از این تریبیون تودی خبری به آدرس ایشان مطرح بکنیم که آقای رئیس جمهور، اما اقدامی را که شما برای سال پس از 2014 روی دست گرفتین که بر مبنای از او منطقتان حکم میکنه که بگوین پس از 2014 در افغانستان چیزی گپ نیست، اما کار نیکی را که انجام دادین اما چی است؟ لطفاً با الوا گفتن که دهن شیرین نمیشه. چند چیزایی که شاید رئیس جمهور مطمئن باشد، چقدر فکر میکنید که اطمینان میدهد رئیس جمهور؟ یک انتخابات 2014 که انتخابات شفاف و عادلانه برگزار شود. چه کاری را برای انجام دادن؟ در کنار از جامعه جهانی همیشه تاکید میکنند که ما افغانستان تنها نمیگذاریم. ببینین چه کاری را اینا برای برگزاری انتخابات شفاف و عادلانه منظورتان چیست؟ چه کاری نیکی را باید انجام بدن؟ انجام دادن همه ابزارهایی که به توسط او انتخابات های گذشته فاسد شد، او ابزارها یک بخش عظیمش این انتخابات رهبری میکنه، از جمله کارت های کنه و شاید موارد متعددی وجود داشته باشه. ما به عنوان مثال بسیار مختصر گپ میزنیم. ببینید آقای بختیار، ما از رئیس جمهور کرده برای سال 2014 به بعد اطمینان بالاتر دارم، ولی این اطمینان ما عوام فریبانه نیست. مرجع اطمینان من منطقش بسیار روشن است. من میگم که مردم افغانستان در حال حاضر در موقعیتی قرار گرفتن که کسی به نام ریش، کسی به نام لونگی، کسی به نام دین، کسی به نام مذهب، کسی با پول تریاک و استخبارات آیسای و ایران، کسی به نام سمت قوم، این مردم استعمال کرد. همه این مراحل تجربی را این مردم عبور کرده. فعلا مردم افغانستان در موقعیتی قرار دارند که باز دیگه تحت تاثیر ابزار فاسد قرار نخواهند گرفت و الا اشخاص و حلقات در داخل نظام و بیرون نظام وجود داره که هنوز توطئه افغانی میکنن برای گسترش بحران در افغانستان. چون آمدن صلح و ثبات، خود شما میدانین که یک ده اشخاص و افراد قدرتمنده که در داخل نظام و بیرون نظام به سر میبرن با خطر بسیار جدی مواجه با تهدید هستند. اینها عقایقی است که نمیشه ایرا کتمان کرد. یک مورد دیگر را مختصر خدمتتان میگم که دوستا برایش اشاره کردن، بس مسئولیت های امنیتی. ما در تاریخ معاصر در ظرف چند سال دو بار از با این قضیه مواجه میشیم. زمان حاکمیت حزب دموکراتیک وقتی قشون سرخ شوروی افغانستان را ترک کرد دفاع مستقلانه، زمان حاضر وقتی قوای ناتو به فرض مثال اگر ترک میکنه دفاع مستقلانه. الوخوین ما منطق خود در کار پرتیم، در اون زمان افغانستان چی گپ بود؟ در افغانستان یک قوای مسلح بی‌نظیر در سطح منطقه نه، حتی در سطح فرامنطقه قوای مسلح افغانستان بی‌نظیر بود، هم برای داشتن انگیزه ملی دفاع از وطن، هم با داشتن تجهیزات بسیار زیاد مکمل و مجهز از قوای هوایی، توپچی، زمینی و پیاده، همه گیش غیر از قوای بری. بله. از همه بالاتر دیگه چی بود؟ در روز زمامداری اعتقاد و باور به منافع ملی وجود داشت. یک حقیقت است که نمیشه کسی پنهان بکنه. حالی را ببینین، حالی را اعتقاد و باور به منافع ملی نتونسته کسی اثبات بکنه. یک به دلیل یک فساد به عنوان مثال میاریم، امی فساد خودش اثبات کننده ای است که اعتقاد و باور به منافع ملی وجود نداره. دو، قوای مسلح که انگیزه ملی دفاع از وطن نداره، این هم یک حقیقت است. سه، تجهیزات از لحاظ تجهیزات نظامی قوای مسلح را شما مقایسه بکنین با او قوای مسلح. اینها فاکتورهای نگران کننده هست در این حال، اما با آنم
منطق ایره میگه که ارگاه 30 میلیون انسان افغانستان به عنوان مسلمان آگاه و مسئول اگر برای سال 2014 پای صندوق رای رفت، بیشک که در افغانستان دیگه برگ از درخت نخواهد افتید به اراده شوم و پلید حلقات داخلی و خارجی. اما اگر مردم همانند سابق باز تحت تاثیر ابزار فاسد قرار گرفت، همه این پیشبینی ها مطلقاً غلط ثابت میشه. تشکر. قرارمند صاحب، یو بل پختنه چې د ولسمشر کرزی په خبرو کې پیدا کیږي، مخکې هغه یو مسله و چې مشکوکه ده د خلکو لپاره چې د چا له خوا نه وژل کیږي. بله مسله دلته چې د خلکو لپاره د پوښتنې وړ دی او خلک په دې باندې فکر کوي چې دا نو څنګه ګیم دی یا څنګه خبره ده. یو خوانه ولسمشر کرزی اشاره کوي چې امریکایان د افغانستان قوانینو ته احترام نه کوي، یا په ځینو مواردو کې پړه پر دوی باندې اچوي، حتی په لفظي شخړه باندې ورسره بوخت دی. بله خوانه بیا وایي چې د ناټو په شمول 10 نور هیوادونه غواړي چې په افغانستان کې پاتې شي. اوس خلکو سره داسې پوښتنه پیدا کیږي که امریکا مشکل جوړ کړی که انتحاري برید یا بمی چاودنه د امریکا په ګټه یعنی د امریکا له خوا نه ترسره کیږي، بیا ولې باید دوی شتون ولري په افغانستان کې؟ ضرورت بیا څه دی؟ اوس فکر کوئ چې دا د پوښتنې وړ خبره ده؟ زه به شاپور جانه دغه زموږ چې تشویش دی د 2014 2015 یا مخته یا وروسته یا اوس دغه لحظه تشویش په اساسي په څه شي کې دی؟ په دغه ګونګه په ځای کې دی، په دغه ضد او نقیض اظهاراتو کې دی. ستا رئیس جمهور تا یو وارې په هغه صحنه کې لیدلی دی چې وایي زه شیر یم، زمری یم، د دنیا ټول څه به ماته راوړي، دلته به کور ته راوړي. نه نه، هم اشاره وکړه چې موږ لوی امپراتوریانې مات کړي دي. او بیرته ما او تا په بل حالت کې لیدلی دی چې داسې دسمال یې سترګو ته نیولی و ژړلی چې زه یو بې وسه سړی یم، نه مې د امریکایانو سره په وسه ده، نه مې د تروریستانو سره په وسه ده، نه مې د احمد سره په وسه. څه د یو انسان په صفت په دغه منځ کې په دغه افراط او تفرید کې څه شي ځان ته پیدا کولی شي چې آیا شیر بودن صحیح دی که عجز بودن صحیح دی؟ که د دې امریکایانو د دې غربیانو دا ضد نقص خبرې چې یو وایي 10 زره پرېږدو، یو وایي ووتلو، یو وایي ولاکه پاته سو، بل وایي لس پاتېږو، بل وایي ګرده وځو، دغه ټوله ابهامات دي. د اخوا سه چې موږ د مخالفو مصلح مخالفینو د یوې خوا سه دغه راتګ وینو، دا اوس دا چړی و، دا بیروبار و، دا ترپو ترپو وژل ګورو، دا بدبختي ګورو، دا ټوله ګونګه پزاده چې دې ملت ته د سوال وړ ده. او هر سړی په دې کښتۍ کې خپل ځان غرق بولي، وخت کې چې موضوع روښانه نه وي، په اصطلاح باندې رڼا نه وي، څنګه به په دې منځ کې افغانان تصمیم ونه سي؟ ګونګه پزاده چې د خلکو د سرنوشت خرابۍ باعث ګرځي. که چیرې رښتینولي وای په یو طرف کې، په بل طرف کې، په بل طرف کې، خو ټولې خبرې بې سپینې لوچې. قهرمان صاحب، داسې مرجع څوک دی چې ولسمشر کرزی نه پوښتنه وکړي او دا توضیحات ترېنه وغواړي چې که طالب برید نه کوي، انتحاري حمله نه کوي، خلک نه وژني، باید دا روښانه کړي چې دا څوک دی چې کوي؟ د دې تر څنګ که طالب برید نه کوي، طالب په جنګ کې لاس نه لري، ولې طالب سره د خبرو لپاره د سولې عالي شورا جوړیږي، میلیونونه ډالره مصرفیږي، په مختلفو ځایونو کې دفترونه پرانستل کیږي؟ دا هم پوښتنه ده که طالب نه ده په دې کار کې مصرف د څه لپاره؟ دا مرجع الله دی، غیر د الله نه. او په چیرې که دا مړ ملت ته زه ګورم، دغه نن شاپور جان دا زما اواز اوري، ما د ډېرو وکیلانو سره دا موضوع مطرح کړل، مال دغه ابهام لوڅېدل غواړي که تی د ملت استازی یاست، ملت ته خبرې بربنډې کوي، دغه په اصطلاح باندې خوشامد خبرې چې بالکل هېڅ نه پېښېږي، اسمان هو سړی زه جنرال یم، ماته معلومېږي، قربان به شم، د یو ساعت دپاره د روغنیاتو تدبیر نشته، د یو ساعت دپاره د مهماتو تدبیر نشته، دا اوس د خارجي قواو په موجودیت کې خپل مړي تر ځایه نشي انتقالولی، دا اوس پیلن ډېرې ولسوالۍ سکوت دي، هلته په اصطلاح باندې خلک د امنیت دپاره خپله د شارو په منځ کې په دیوالونو کې ژوند تېروي، خو لرې کې دیوالونه نو که په 2014 کې چی نشته، خو لرې که دا دیوال د خپله مخه، نو ولې خپله په دیوال کې ناسته؟ او ما دوکه کوي، ما قطاباسه د هغه د 1900 کرن د نکل کیسه کې ولکوژ نه د لوټه د کوژ نه د لوټه د ده پر موږ د هغه کاژه شک راغلی دی چې لاس در باندې تېرومه بس کوژ نه دی سړی زه کوژ نه یم، یویشتم قرن دی. نن په خدای باور وکړه چې د شپږو کالو هلکم په دې پوهېږي چې درواغ څوک وایي، رښتیا څوک
ګونګي په ذات خطر دی. بیا درته وایم چې خطر دی، هیچ چا سره یې نه منم. که څوک وایي زه تاته قناعت درکوم، د ده څه شروع تر دې پایه پورې دي، راسي زمیرن ایمانن وجدانن بعدې کانی کې خلک د خلکو سره پر پښو دي، زه پر څنګلو ورسره ځم، زه نه لیونی یم نه د خپل ملت، زه فقط د خپل ملت سرنوشت خرابینم. دا نن ما شاپور جان وکیلانو ته وویل، ما راسي چې دا هوا در وروووتل، ول دا درې میاشت کې ګرد خبري به روښانه، خدای مهربانه دی. ما ول اوس سړی درې میاشت کې روښانه چې روښانه شي، موږ به ډب ساعته ور ولویږو. ته یو ځواني وکړئ، پر دا ټول ملت به غږ وکړو، چاته به مزاحمت هم نه کړو، پر یو ځای به یو دېرش زره څلوېښت زره انسانان راووځئ. په کار پر دا دنیا به هم غږ وکړو، پر کرزی به هم غږ چې کرزی صاحب د دنیا د بشر د حقوقو ماپیزینو، تاسې بربنډې کوئ خبرې. دا څه جوګ مو جوړ کړی دی؟ یو زوی مړی د شپې واري کوي، بل د ورځې واري کوي، بل او په خپله بیا ګای سره ببر یاست، ګای بیا یو د بل حامي یاست، ګای بیا یو بل دوستان معرفي کوي سره. دا ټول هغه سوالونه دي چې ستا د ټولنې د پرت په زړه کې ځای لري. ولې زه افسوس کوم پر دې باندې که ته زړه په دغه لیډرانو پورې تړلی چې دا اپوزیسیون زه بل ډېر غټو غټو سره کښېنستلم. هغه څه وایي کارما صاحب، امریکایان تش دي، امریکایان غوټ وروره په اسلام مه کوئ، دا ځین مه حکیموئ په دغه شکل. دې خلکو څلوېښت کاله بسترې راتړلې وې، دا هغه دي چې اوس یې غوټې راورسولې، ایله اوس یې خولې پاکې کېخوارار. ته بیا د دې خوا ورته ناست دي چې په تېر قربان مستم هغه خورماوې چې دوی خوړلي دي، چې د ټولو حق در سه ورنکړي، پرېږدي په محمد رسول الله. دا ټول دوی درواغ وایي، دوی موږ خطا باسي. فقط د دوی غوښتنه د دوی د ژوند بقا ده، ولو که د ورځې پنځه زره ککری کې پاکستان ویي، کې ایران ویي، کې امریکایي ویي، کې خپل ویي، کې پردی ویي. فقط چې دا نن دوی ته اطمینان ورکړي چې ته به سپور یې انشاءالله، نه دې کښته کوم، به سپور وسېږه پر دې بېده ملت باندې. په دغه ارواز باندې ته چې یوه امضا غواړي، اتنیم زره امضاوي د ګوتو د پښو دا په قرآن ورو پزه خېته لولا ورسره ولګي چې راځه انډیواله په پزه خېته. موږ امتحان شوي خلک یو، معلومې چیرې دا خلک وایي وایي چې نه پېښېږي. اوس سړی خو موږ ګرد هغه خلک دا اوس په نري لاسونه زموږ سره تړلي دي، کنه یو ساعت بعد ما هغه قرآن وي هغه شکلېږه وګورې وم، نه بدل شوي یو، نه مو رنګونه تفاوت کړی دي، هغه انسانان یو چې موږ دا ملت. انجینر صاحب اشاره وکړه چې نفسونه بدل شوي دي او ځینې نور مسایل دي چې څوک به بیا ګډوډي رامنځته نه کړي. سړی خو دا نفسونه چې د ډېره کړې ده، ابل یې نو پرېږدي چې ښه تا مفته کړې پرېږدي، ولاکه خو دا پسې وردي په هغه سپرېږي. هغه مجبور دی چې د خپل تعبیره به دفاع کړي، خو دا هغه سلسله شول بیرته یو ساعت بعد هغه بار سو هغه یو د بل پر سر باندې د سورټانو مانه کوم قهرمان څه کوخ پات شو بیا هم ګرځم. اجازه سب کولای شي تاسو دا پوښتنه راته ځواب کړی دی، یو کارپو په توګه چې په حکومت کې موږ دنده تر سره کړی دی او په یو کارپو په توګه څو کاله کېږي چې تحلیل کوي چې که طالب دښمن نه دی، خلک نه وژني، برید د طالب په نوم تر سره کېږي، ولې د افغانستان حکومت طالب سره د خبرو لپاره دومره لګښت کوي، شورا جوړوي، دفترونه پرانیزي، ښکته او پورته منډې وهي، بیا ولې؟ ګوري شاپور جان وروره، مخکې له دې چې دا تاسو پوښتنې باندې راست مداري او پی هر کس په افغانستان کې سیاست اوس پوهېږي، زه غواړم یوه نقطه روښانه کړم چې مخکې جناب بیژن صاحب ویلي دا د ملي اردو مسله چې دا هغه نشته، انګیزه نشته. زه ډېر په تاسف سره تاسو ته باید ووایم چې هغه بدخشان کې چې زما شپاړس کسه د ملي اردو بچیان شهیدان شول او د هغوی جنازې ته د انتقال دپاره د جنرال صاحب خبرې په اساس څوک نه و چې هغه انتقال کړي، هغه د دې افغانستان بچیانو، هغوی په ناحقه بې انګیزه وژل شوي نه دي، شهیدان شوي نه دي، هغوی سره انګیزه د دفاع نه ده. ځینې کسان وایي چې عسکر سره انګیزه شته چې وژل کېږي، مدیریت نشته چې بې ځایه وژل کېږي یو عسکر. بلې، اصلي واقعیت دغه دی، د روابطو په اساس د یو قطعې په راست کې یو کس ته انسوی ده چې هغه په هېڅ شي نه پوهېږي، سیاسي دکتوري نظامي دکتوري یو سرباز دی، یو نیم کال کېږي په د هرات په ولسوالۍ کې وظیفه ترسره کولو، چې پرون یې کورنۍ راغلې او دا شکایت یې کوو، یو نیم کال کې ده ته رخصت نه دی ورکړل شوی، یو نیم کال وروسته چې ده ته رخصت ورکړل شوی دی، مکمل معاش نه دی ورکړل شوی. بیا د دې لپاره چې مکمل معاش نو د تیاری زمينه نو د وی په موټر کې حرکت کړو، په لار کې طالبانو کوس کړي دی، وجلې دی، نو په دې ډول باندې انګیزه اسکر سره پات کیږي کدا وخت ولې دا خبره دی؟ وګوري هغه اسکر چې باندې مثلا د پکتیکا اوسیدون کوي، د یاد ننګرهار غزي بدخشان کې خاورې دفاع کوي، د خود په خود د انګیزي علت د چنګیزه د دفاع ور سره ده. د تاسو سره کاملا موافقم، اما پر اصل امور کې د سي اشخاص افراد نه دي چې د انګیزه تقویه کی او دغه سي خدمت ورته کی په دغه مصارف چې کیږي بل سرباز نه کیږي، قرمان
صاحب مو پیژنې د هلمند په وای ډګر کې وظیفه لري میرمنه ده چې تقریبا 2 کال 2 کال کېږي خپل لاسونه ما تخکاره کړ چې انتحاریان ته غیږ ورکړې ده ټپی شوی هم ده وای تر اوسه پورې ولا کچا یو تقدیرنامه را تر کړی چې دغه تقدیرنامه دا چا ګناه ده دا خو دغه قومندان د قطعي سیاست نه په خپل په افغانستان کې چې انتحاری ته غیږ ورکړې ده هغه د قطعي قومندان مسولیت ته جدا کارو کې او هغه د یو مسول مربوط دغه دی دا انګیزه نه مونږ نه کوي په دې چې دغه سربازان او فامیلونه چې پرون سره اما دا خو منه چنګیزه په مکافات په مجازات په سالم مدیریت باندې بله بله باز خاص سطح د پرسش سطح د دې مکافات مجازات دغه شان قطعی وجود نه لري به تر ازو ما پختنه چې تاسو ول چې د افغانستان هر وګړې په دې باندې پیږي دښمن څوک دی اما هر وګړې په دې باندې نه پیږي مونږ تاسو یو سیاسي کارپو توګه غواړو تاسو باید روښانه کړئ د افغانستان په نظام کې زمونی چې د افغانستان حزب دموکراتیک خلق افغانستان شورویان او یوازې پر خود لاړ ډاکټر نجیب یو مدت مقاومت وکړین او وروسته تنظیمونه راغلل هغه تنظیمونه چې پاکستان او ایران کې جوړ شوی او هغه راغلل دلته داوا دي وکړه چې دغه خاورې مستحقین منګه یاستو دوی ته استخبارات د اعلان وکړي چې سر از ما مال استا ما په دغه ګناګار او سترګو په پیښور کې ملي بوس ولیدا دا ملي بس سرویس غټ پینشته سو یو ملي بس ما و درو سلیته ما وروره دا خو د افغانستان ملي بس نه دی یعنی دا وای دا ما غنیمت را نیولای مال غنیمت تا خپل د خاور مال د غنیمت را نیولای پاکستان ته راول مونږ ته زمونږ مشران د سیویل او چې غنیمت د ټول افغانستان په هغه مفکوره د دل تنه نه وته په هغه مفکوره د تراغلند اوس یو ډله حاکم پاتې سو بل ډله بیرون پاتې سو د افغانستان د اسلامي تحریک طالبان د ته حاکمیت درلود د حاکمیت په د امریکایانو په مرسته راغله تاسو وګورئ د اوس هغه د ایسای مشر ته په امریکې کې ارز کوم فعلا طالب کوي ارز کوم څوک رای نه ورکوي په دې رای نه ورکوي چې دای فیس اعلان کړي او که ضرورت شي څنګه طالب کوي ارز کوم دغه نقطه ډیر مهم ده او دغه نقطه خبره مهمه ده اغه د ایسای مشر ته د امریکای په سنا کې سوغړی نه ورکړي چې مشر سی په دې چې دا ویل اعلان کړو چې دغه بی پیلوټ تیارې کوي سی په داخل د خاورې د امریکای کې هم عملیاتو کې پاکستان کې نه نه خپل په امریکای کې تاسو دقیق سی اما د تمنګ ځکه چې القاعده یو باید بریټو کې ورته د تمنګ اسناد درو عمل عملاً القاعده سره لاس لري عملاً اسناد درو چې زمونږ مشران د جهادي لیډران وای چې کټه کټه سرش پړتو کلون کلون به ما پړتو ګور خپل خاورې باندې مونږ خارجي ته ویل دا به مونږ پیوچا هغه خلک چې دا غټ غټ به مونږ زوندې پات کیږي هغه وای په دې خاورې کې ما هم جهاد کړای په دې خاورې کې ما هم ویلې په دې خاورې کې ما هم قدرت درسیدو لپاره عام خلک پنه کوي نه ما تاسو زه د طالبان د اسلامي تحریک هغه نه مين نماینده نه اما واقعیتونه باندې سرګی پټینه کوي واقعیت څه دی راځي لکه دا واقعیت راته وایي چې جګړه د طالب ته جګړه روا ده د طالبان د اسلامي تحریک جګړه په غلط کې روا ده چې هغه ناروا خلک چې خپه دي حاکمیت نه هغه ته حقوق ورته ورکړ سوې نه ده هغه ته هغه امتیازات چې مثلا نور ته ورکړ سوې ده ورکړ سوې نه ده هغه هغه د صحنه نه لري پاتې شوی دي هغه د نور په تشویق جنگ کوي نور معلوم دي چې سوق دي نور هغه سوق دي چې دوی ته تسلی تمویل کوي طالبان جنگ روا ده د طالبان جنگ زه ارز کوم په هغه موقف کې نه یم چې دا فتوا صادره کوم چې دا روا ده که نه روا ده اما دلته خو فتوا صادره وای چې طالبان په حق باندې ظلم شوی دي یعنی طالبان باید و جنگي کې قدرت سره سره پاره دي نه سو ګین کار نشي کولای سول دالی شورا په تشکیل کې هم د اوس یو تعداد اشخاص افراد دي چې عملا وای طالبان سره خبري کول ناروا دي در حال چې حکومت امریکایان جامعه جهانی و طالبان تو خرمان سب چې بیجان ستمه او تقوا خو نه نو مرسوی لاس ولې مارکت پاته وی زه هغه وخت کې وکیل هم نو خپل دفتر کې هم د شپې یو به جماعت په سټلایت څخه زما په ټلیفون زنګ راغل نو زما یو دوست ولت د سره یو ځای په سره ناستو نو هغه ویل زه د پیژنم بیا ورته علاقه مندي وشو د سره خبرې کوم نو بیا ما ته ویل چې ته ولې جهاد نه کوي یو چې موږ پرې شول د امریکایان خو تاسو په خوام د دې مخالف وسول ته جهاد نه کوي مرز موږ جهاد خو روان دي جهاد خو بالکل د هر مسلمان دنده ده چې د ژوند تر پایه پورې باید جدوجهد وکړي جهاد وکړي د خپل وطن د خپلو خلکو دپاره ولې صرف کې کېدای شي طریقې ته په اوته ولیا خو دلته خلک وایي چې دی پوستې لري نو مال څه پرواه کوي که زه پوستې ولرم نو څه پرواه کوي ولیا دا خو بیا سمه نه ده نو مال دا بیا څنګه تثبیتولی شي چې اصلي جهاد او نکلي جهاد ته په ریګ کې ناستې زه په سړک کې ناست یم زه په سړک کې مې سړي په غاړه ټوپک ورکړی دي تالته ورکړی دي زما هم د خبرې د سره دغه شو ما ته زه نه پوهېږم ته څه راته وایې ما ستا قربان سم که ته جهاد دې ته تا زه ښه به پوهېږم چې موږ څه ته لوېدلي ستا ږیره جار سم زه چې ستا چړې ته وګورم پرانک ویزي شکر وباسم ته دې لږ دا چاړه په تی کې چکه قربان دې سم ستا د چړې د زوره ته دې تا نن خلک پر پی آر ټي مې انعام کړل زه یو شی درته وایم هر څوک چې دا کار کوي که د طالب په نامه یې کوي که د حکومت په نامه کوي که په احمد کوي جګړه د بل ده هر څوک چې دا عمل ترسره کوي هغه د بل مزدور دی هغه د دې ملت دښمن دی
کوي هغه د دې ملت قاتل دی سبب تاریخ محکمه کوي زه په مسؤلیت دا خبر ورته کوم کوم بیژن سبیا یک دقیقه بفرمایید گرچه په ادای جناب خروتی خودش پس غلط اثبات شد با دلایلی که بر ادامه ادای خود گفتن ما برداشت درست اگر از انگیزه ملی داشته باشیم دقیقا امو فاکتورها عامل انگیزه ملی است اگر او فاکتورها وجود نداشته باشه پس انگیزه ملی وجود نداره در این که مردم این سرزمین اگر سرباز است صاحب منصب است در پلیس است در اردو است دکاندار است مردم شجاع و دلیر است در این که شکی وجود نداره اما مفاهیم انگیزه ملی این نیست که دوست ما میگه یک آدم از بیکاری میره در سیکوریتی کارمند میشه یا مزدور میشه برای گرفتن 20 هزار معاش اونجا کشته میشه این معنیش نیست که برای سیکوریتی انگیزه ملی داشت همی خود محتوای قوای مسلح اجیر بالاخره این یک نکته بسیار خلاصش ای که قوای مسلح اجیر هیچ وقت انگیزه ملی نمیتونه داشته باشه بس دیگه یک کوتاه اشاره دارم شما میدانید که قبل از ملا عمر قبل از حکمتیار و قبل از همه کس در افغانستان مخالف حضور ناتو در افغانستان ما بودیم و الان بر موضوع تاکید میکنم اما مخالفت ما دلیلش ای بود که حضور غیر قانونی در اینجا منطق نداره اشغال معنا داره امی نیروهای خارجی به چی دلیل باید از افغانستان برای رئیس جمهور امی منطق چرا توضیح نمیکنه تروریسم مازل ماست یا از جهان مواد مخدر مازل ماست یا از جهان ضعف مدیریت ما عدم صداقت ما به وطن عدم صداقت ما بر مدیریت عامل شده که ما مفاهیم واقعی را متاسفانه عرضه کرده نتانیم اما فکر نمی که بیژن سب در 12 سال هنوز دشمن معلوم نیست مردم کشته میشه اما سوی حکومت گفته میشه که بنام طالب شده جهانی را میدانه بنام طالب که شده پشت طالب کیست؟ کیست که بنام طالب پیده؟ طالب ابزار است انجام داده هیچ توجیه دیگه برایش توجیه حقیقی و عقلانی نخواهد بود طالب که دشمن هست یا نیست ولی ابزار در اختیار خب اگر دشمن آیسای پاکستان است خب امون کارم حکومت مکتوب روان کرد بر رسانه‌ها که دیگه بزد پاکستان زیاد سخت نگویید پس اگر دشمن ماست چرا سخت نگویید ما خب پیشتر عرض کردیم که چرا رهبران دولت ما از پاکستان میترسه دلیلش چی است که شجاعانه در موضع حقیقی قرار نمیگیره چرا تاریخ این سرزمین زیر سوال برده این سرزمین خب هزارها سال تاریخ داره و تاریخ بسیار سربلند داره اتفاقا در اینمی زمامداری آقای کرزای شما قبول بکنین که جهان بر تاریخ ما با شک نگاه میکنه با تردید نگاه میکنه تشکر دیر من نکم ساس تول نچ پدی باس کیم گدونو کر کور مدان ساس لیدون کنم من نکم البته دوستانو تر اخره پر بیا هم معلومه نشو چی دخمن څوک ده او څوک ده چاله خانه وجل کیږي تر بیا دخته پرمانه